अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट नन ममूंग डिस्कस को ओटाइटस मीडिया ओटाइटस की माना दा ओटी ओट से तो वक्त वग او ITI is inflammation तो यानी सूजन दा नो द वक सूजन दा कम यो वक द मीडिया द मिडल ईयर درې غوږونه دي یو بارنی دی یو میډل دی یو انر دی د درې وړو انفلیمیشن کې دی شي موږ یو ته وایو اوټایټس ایکسټرنا اوټایټس انټرنا اوټایټس میډیا اوټایټس میډیا ډیر کامن دی په ماشومانو کې ډیر زیات دی نو موږ نن اوټایټس میډیا ډیسکس کوو تاسو د کریکولم پارت هم دی نو ځکه موږ اوټایټس میډیا وایو ډیفینیشن به څنګه وکړو ډیفینیشن نه مخکې وګوره د اناټمي لګو وګوره بارنی غوږ دی بیا پسې ټیوب دی د هغه ټیوب نه دننه بیا د یو ایر ډرم دی یا ټمپینیک ممبرین دی او بیا ته شاغلی ته دا ریډ ایریا چې دا د میډل ایر دی او د میډل ایر نه یو ټیوب تللی دی یو سټیچن ټیوب وي چې هغه ټیوب څه کوي د میډل ایر کنیکټ کوي د نیزو فیرینګ سره ستا د مرۍ سره کنیکټ کوي یعنی د دغه غوږ نه د کرنټ کوم ځای ته راځي ستا نیزو فیرینګ ته ستا مرۍ ته او بیا انر ایر دی هغه دماغ ته پیغام وړي نو اصل مسله په کوم ځای کې کیږي په دې میډل ایر او په دې یو سټیچن ټیوب کې کیږي دا په ذهن کې کېده وستې ته ګوره انفلیمیشن اف د میډل ایر کازینګ بلاکیج اف د یو سټیچن ټیوب انفلیمیشن اف د میډل ایر وشي او دا غي نقصان څه وشي چې دا کوم یو سټیچن ټیوب دی دا په اسانه بلاک شي او چې دا بلاک شو نو شاته به بیا سيزونه جمع کیږي او انفیکشن بکاس کوي لکه اسټیشن ټیوب سره دیس ار اډیټری ټیوبز د دوړو غړونه د تلی د ټیوب دی او د کوم ځای نه لینکینګ د نیزوفیرینګز وذ د میډل ایر د نیزوفیرینګز او میډل ایر کنیکټ کوي څنګه ماته ته وي د څه لپاره ایکوالایزینګ پرشر یو خو دا پرشر ایکوالایز کوي یعنی دا پرده خو موومېنټ کوي کنه نو د پردې د موومېنټ د وجې د هوا د پرشر ډیفرنس راځي نو هغه په ټیوب کې ښکته بر هوا تلی شي او دا ایکوالایز کوي او د بهر انوایرنمنت سره ایکوالایز کوي د هوا نو دننه او بهر هوا equalize کولو د پاره د ټیوب اهمیت دی also drain mucus from middle ear دا د middle ear نه mucus هم drain کوي middle ear نه mucus یا نور سیکریشن چې په درمیانه وخت کې پیدا کیږي هغه به دا drain کوي دا غځای نه چې دا بلاک شو بیا خو به نشي drain کولی سوکي کاس کوي دا اوټایټس میډیا یا درمیاني وخت کې د سوجن د چا د وجې وشي نو ریسک فیکټر او کازز به موږ میکس وایو کازز کې موږ وایو چې انفیکشن مین کاز دی خاص تور بکټیریا وایرس هم راتلی شي د پوز او د خپل په ذریعہ خو مین کاز چې هغه بکټیریا دی الرجی د وجې مریض ته دا چل کیږي بلاکیج اف یوسټیچن ټیوب د سوجې یوسټیچن ټیوب بلاک شو خاص تور په ماشومانو کې وایو هغه یو ریسک فیکټر دی چې ایج چې دی یعنی ماشوم چې دی چې ډیر ورو کې دا یوسټیچن ټیوب کې بلاکیج زر زر راځي او هغه تنگم نه لیدا او هغه هریزنټل ده نیوټریشنل ډیفیشنسي سو وټامینو کمی کمپلیکیشن اف ریسپیریټری انفیکشن ریسپیریټری بل څه بیماری او تا ټریټ نه کی نو دا غینم ریسک دی چې تاسو وشي انفیکشن او بیا انفلیمیشن وشي ایج خاص تور امپورټنت دی ایج یو ریسک فیکټر دی چې ماشومان کوم دي انفینټس او ینګ چلډرن چې د شپږو میاشتو نه 2 کالو پورې دي هغوی ته ډیر زیات دا مسله وي دا ته ځکه چې دا د یوسټیچن ټیوب هریزنټل ورکی او هریزنټل دا سیده سیده نو هغه مواد لاندې نه وړي خو جمع کیږي او بلاک کیږي فیملی هیستوري په خاندانونو کې دا مسله یې کول نزله زکام الرجی کرانیک النس کې خاص طور اټو ایمیون ډیزیز یا بل ایمیونو ډیفیشنٹ پیشنٹ چې دا ایمیون سیستم خراب او پورا کار نه کوي ډیر وخت نه نو دا مسله وته کې اتنیسټی څه قومونه دي لکه امریکای ولدي امریکن چایلډ چې دی یا هسپانیک په هغه کې دا مسله ډیره زیاته وي باټل فیډینګ د ماشومان ته باټل فیډینګ کوي دا هغه کمپوزیشن چې هغه بوتل تبلاسي او پایسکین او هغه نوم دا مسله کیږي ډیس ایڈوانټیج دی د باټل فیډینګ سیمپټمز یې سړي ماشوم بسوي ټربل هیرینګ اند سپیکینګ د تکلیف په وینا کې وینم نشي کولی او اوریم نه اوري خو ځکه چې دا ډک شي د ټمپینیک ممبرین پورې دا ځای بیا ټول شاته د میډل ایر چې دی پرې کې میوکس جمع کیږي او دا غوږ ډک سینس اف فولنس وته کیږي د لګي چې دا ډک ډک ته سیویر ایریک په غوږ درد دی ایر ډیسچارج د غوږ نه سمواد بار روزي سینس اف فولنس د لګي چې ډک ډک غوږ مې دی فیور تبي اریټیبিলিټی دا ماشوم اریټیټي حساسي او جاړي او په ټیم خوراک نه کوي پور سلیپ د کیږي نه ټینایټس په وخت کې توازن کیږي بزینګ رینګینګ برسټینګ اف ایر ډرم دا وخت د پرده چې د شلیګم د دې سره د کمپلیکیشن هم له خدا سرجن قصدن هم کوي انټي سرجن د کې پرفوریشن کوي د شانتي سورې کوي چې د پرشر ریلیز کوي او د مواد تی بار راشي ټمپینیک ممبرین به خپلم جوړیږي او د اپریشن هم کوي چینج ان اپیټایټ اور سلیپ پیټرن د ماشوم چینج کی اپیټایټ کم خوراک چې په کم ټایم کو وس نه کوي کم ټایم چې وو د کېدو په ټایم نه ود کېږي او نازیا دته د الټو په شان فیلینګ کیږي ډایګنوزس به څنګه نو سرجن لري لپاره یو ډیوایس یوز کوي چې پین په شان ډیوایس خورانه پکې لګیدلی ایدا اټوسکوپ یا اریسکوپ وي او میګنیفاینګ ګلاس په کې چې ګوري نو وګورئ ته غټ پکې ښکاری
نو په هغه هغه ډیسکور کوي ډایګنوز کوي بیا ټریټمنټ پیشنټ کو 80% کیسونه چې دی هغه په خپل کلیر کیږي درې نه څلور ورځې پورې نو علاج نه غواړي خو چې علاج غواړي یا کمپلیکیټډ کیس نو انټي بایوټیک پور کوي ځکه انفیکشن دی پین کیلرز چې درد وته نه انالجیسک چې تبه وته نه سرجری بوله کوي بیا چې کمپلیکیټډ کیس سرجن سرجری کوي او یو ټیوب پکې میګ دی ته ټیپانوسټومي ټیوب چې هغه نه د پرشر بیا ریلیز کیږي او کنټنټ بهر راځي او دای لګه ما اناټمي ویلا نو انتهایی موږ په لګو جامع الفاظو کې تاسو ته وی چې اوټایټس میډیا انفلیمیشن اف د میډل ایر دی چې پای کې سټیچن ټیوب بلاک کیږي سټیچن ټیوب مې ته وښودو چې دا د نیزو فیرینګز او د درمیاني غوږ کوم میډل ایر چې دی په مینس کې کنیکشن دی بیا مې دا پوینټ مو وی چې د دوه کارونه دي سټیچن ټیوب یو خدای میوکس بار راولي او دا د پرشر د بیلانس ایکوالایز کوي سر سره بر غر ته یخته دا ټول بیلانس چې جوړي پای کې دی رول دی کاز یې سری مین کاز په انفیکشن دی راغی نه علاوه نور ریسپیریټری ډیزیز چې دی الرجی دا کې دي یو غټ ریسک فیکټر ماشوم دی چې دا سټیچن ټیوب جوړ دي په وړوکوالي کې چې هریزنټلی پای کې سيزونه جمع کیږي نو دا مسله ته ډیره په اسانه کیږي څه قومونه دي او فیملی هیستوري نه دي چې په کې اهمیت لري سیمټم خو دا چې ډیر زیات درد وته ماشوم پیټرن بدل شي د خوب او دا غینه علاوه خوراک بیا په ټیم نه کوي ډیر په ماشومانو کې ځکه ټکه ماشوم به ډایګنوز سرجن په اټوسکوپ باندې کوي او بیا موږ د ټریټمنټ وی چې میجر کیسونه خو دا 80% په خپل حقيقي خو څه د سی چې هغه کمپلیکیټ کی چې کوم کمپلیکیټ شي دا غي د لپاره بیا موږ سکو سرجری یا بیا میډیسن به ورکو او چې دا ټاپک په تاسو سمجھ کې راغلی نیکسٹ ټاپک په اجازه راکړئ الله حافظ